سلام علیکم ملګرو جنید خان ما د پاکستان او د استرالیا چې کم او ڈی آئی میچز دی آئی کې به کم کم کسان گیم کوي د پاکستان طرف کم کم سکواډ جوړ شوی دی کم کم کھلاڑیان پکې شامل شوی دی دا غی باره کې یو شارټ غونټ ویډیو سره شریک کوم نا کرکټ چې څومره هم شوقیان دی ویډیو مکمل وګورئ چې کم کم پلیئر له چانس ملو شوی دی کم کم پلیئر د پی ایس ایل نه سلیکټ شو د استرالیا د میچ د پاره استرالیا چې کم او ڈی آئی میچز دی دا سکواډ چې کم دی د ون ڈے میچونو سکواډ دی د 50 اوور گیم سکواډ دی دنا پس چې کلا ٹی 20 میچ سٹارټ کیږي دا غی سکواډ سره هم بیا شریکم ټو نه پہلا راجو جی بابر اعظم چې کم دے کیپٹن دے ور سره شاداب وایس کیپٹن دے عبد الله شفیق چې کم دے یو خپ پلیئر دے او کے پی کے نه تعلق ساتي هغه پکې هم سلیکټ شوی دے اوس ټیسټ کې هم او تاسو به کتري دا بیٹنګ ټیسټ گیمز کې او چې پلینګ 11 کې برازي کنه دا ټول سکواډ چې کم دے تقریبا 20-22 کسان دي دا غو نمونه د الله خلم چې کم کم سلیکټ شوی دے کې دا پی ایس ان نه هم خپ پلیئران سلیکټ شوی دا غي بارا کې هم خبره کوم عبد الله شفیق نه پس آصف افریدی چې کم دے سپینر بالر دے تاسو به کتري زم خیال ملتان سلطان سره گیم کولو او یو ډیر ښه بالر دی سپینر ورپسې فخر زمان اول پلیئر دی پیژنه یې ښه پلیئر دی مطلب اوپننګ خو کولی شي حیدر علی دی حارث رؤف دی حسن علی دی افتخار احمد دی امام الحق چې کم دی کېدای شي اوپننګ دپاره سلیکټ شي 50 اوور گیم لپاره ٹی 20 نه خو 50 اوور گیم کې اد چې کم پارټنرشپ یا اد چې کم رن ریټ دی هغه او ڈی آئی کې ډیر ښه رن ریټ دی د 100 پکې هم شته دی سو سینچران یې هم والی دی د هغې په وجه باندې د رن ریټ ډیر زیات ښه دی او ڈی آئی میچونو کې سٹرائک ریٹ خیر لگ کم وی خو مطلب رن ریٹ ښه دی ورپسې خوش دل شاه پی ایس ایل نه راغلی دی ملتان سلطان سره گیم کو رضوان سره ټیم کیو یو ډیر ښه بیټسمین یو ډیر ښه سپینر بالر یو ډیر ځان ډیر زیات امپروو کو د هغې په وجه باندې سلیکټ شوی دی ورپسې محمد حارث د پشاور زلمی وړوکی لگ چې کوم پشاور زلمی کیپرو دو درې میچ یې کړو او هیټر او تاسو به کتلی اوپننګ کې براوته محمد حارث یو ډېر ښه بیټسمین د پی ایس ایل نه سلیکټ شوی دی وکټ کیپر رضوان نه پس چې کم دی سرفراز چې کم دی ډراپ شوی دی رضوان وکټ کیپر دی هر ټیم کې دوه وکټ کیپر خامخا وی او رضوان دی ورسره محمد حارث سلیکټ شوی دی او سرفراز بیخي ختم شو ورپسې محمد نواز د سپینر بالر لیفټ هینډر چې کم دی لیفټ هینډ بیټنګ هم کوي محمد رضوان وکټ کیپر چې کم دی فرست ته کچري انجر شو ته مکه یا سبل سو وجه نو بیا به محمد حارث گیم کوي چې هم پښتون دی ما په خیال لسواد ته کده کوم علاقې لري کنفرم مال پته نشته محمد وسیم جونیئر یو خبر بالر د کی پی کی نه تعلق ساتي سعود شکیل یو خبر بیټسمین شاهین افریدی شاه نواز دانی او عثمان قادر سپینر چې کوم دی نو چونکه تاسو له پته راځي وکټ د پاکستان دا نو دې کې ایشیا پیچز دی په دې کې باندې خامخه سپینر بالر پکار وی نو تاسو کتلې وی استرالیا هم ځان سره سپینران راوستلې دي ځکه ایشیا کې سپینر کامیابی فاست بالر نه چلی دا پیچونه دا سری چې په دې فاست بالر نه چلی نو دا ټول سکواډ تاسو له سکرین باندې هم دا تصویر کار دی نه هم تاسو کتئ شي نو دا ټول سکواډ ما تاسو سره شریک کوم ویل معمولی غو ډیسکشن به هم وګدا کرکټ سومره هم دما ملګری دی هغه اکثر میسج وکړي چې سکواډ باندې ویډیو جوړه کا سوک سوک سره شي ویډیو سوک سوک نه سره شي وی نو دا پاره دا سپیشل ویډیو و نو دا ویډیو کترو ډیره زیاته مهرباني ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لیکئ ډیره زیاته مننه والسلام